نن درته یوه خبره کوم چې تاسو به کتلې وي یا به هم نه وي کتلې، خو ستاسو خوا کې ځینې کسان داسې ناست وي چې کله ساه اخلي د هغه د خولې نه یو قسم له بوی راځي، او هغه بوی داسې وي که نه چې څنګه لکه تاسو د کتلې وي کورونو کې نیل چې کوم دی نوکونو باندې چې کوم پالش لګوي، هغې د ریموف کولو لپاره د لرې کولو لپاره چې کوم نیل پالش ریموور استعمالېږي، نو د هغې په شان سمل راځي د دې انسان د خولې نه. نو دا ولې راځي؟ دا ځکه راځي چې کله په ماشوموالي کې یا د 14 سال نه بره چې کوم کسان یا هغو ته شوګر وشي، نو هغو په بدن کې انسولین نه وي، هغه وجې نه د شوګر استعمال نه وي په بدن کې. چې شوګر نه استعمالېږي نو شوګر په بدن کې سیوا کېږي او د هغې سره سره چې کوم دی د بدن چکنایي، بدن چربي چې کوم ته د هغه وایي د وازګه استعمالېږي. چې کله وازګه استعمالېږي نو د وازګې په استعمالولو سره اسیډ او اسیټیک اسیډ نومې بلا ده هغه پیدا شي. چې کله هغه پیدا شي نو هغه بیا بدل شي بلې بلا ته، هغه ته اسیټون وایي، او هغه اسیټون چې کوم دی هغه بیا ولټایلي، مطلب هغه ویپرس ته بدلېږي، چې هغه څه ته بدلېږي ګیشس فارم ته وایي. نو چې کله ولټایلي نو هغه ساه اخلي بهر هوا ته راوځي دغه اسیټون، نو بیا به خوا کې چې څوک ناست وي هغه ته پته لګي چې دا د شوګر مریض دی، پته به یې لګېدی شي. نو که داسې بوی چېرته تاسو په خپل ګاونډ کې خپل کور کې که چاته وي نو هغه ته وایي چې تفلیس ټسټ وکړه. دغه شانتې کوم ټایپ 2 ډایبټیز والا مریضان دي لکه مشران کسان دي 40 نه بره دي، هغو کې په اولنو شروع کې که هغو ته شوګر وشي نو چې هغو ورزش کوي، هغو خپل کیلوري کم اخلي، یعنې داسې هلکه خوراکونه اخلي چې په هغه کې فیټس او ګلوکوز داسې نور کم وي، نو انشاءالله کنټرولېدی شي. او بل ورسره خپل وزن کم ساتي نو دې سره هم کنټرولولی شي. خو که فرض کړه د هغه بیا سیویر کیس ته لاړو نو په هغه سیویر کیس کې به بیا د هغه په پنکریاس کې بلډ اصل خراب شوي، هغه وجې نه به انسولین نه پیدا کېږي. چې کله انسولین نه پیدا کېږي په خپله به هغه هم د دغه مرض شکار شي، لکه څنګه چې دا بل دی چې د چربۍ د وازګې توړ به شروع کېږي، د هغه په رزلټ کې به اسیټو اسیټیک اسیډ پیدا کېږي، هغه بدلېږي اسیټون ته، اسیټون به بیا د ساه په ذریعه بهر راوځي نو هغه بوی به پیدا کېږي. نو دې وجې نه احتیاط کوئ، که کور کې چاته هم دغه شانتې مسله وي نو فوري والا ټسټ کوئ او ډایګنوز یې کړئ. ټیک ده، الله حافظ.